د اشرف غنی ازار وهلی جاسوس ګیلانی پر ضد د طالبانو تازه او زبردست اقدام زرګونه جریبا غصب شوي ځمکه یې ګیر شوي. جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. تش په نوم مجاهد او د پاکستان مشهور جاسوس اسحاق ګیلانی چې پر اشرف غنی او جمهوري نظام به بیلابیل تورونه لګول تر څو غلاوي او خیانتونه یې افشا نه شي، خو اوس چې طالبان راغله نو غټ خیانت یې رسوا شو. تازه خبر دا دی چې اسحاق ګیلانی د څه باندې 5.5 جریبه ځمکې په غصب تورن شو. په ننګرهار کې د طالبانو ځایي چارواکو د ملي نهضت په نوم د یوې سیاسي ډلې مشر سید اسحاق ګیلانی د 5640 جریبه دولتي ځمکې په غصب تورن کړی. طالبان چې پر افغانستان بیا واکمنېدو وروسته دولتي ځمکو ته اماراتي ځمکو نوم ورکوي، په ننګرهار کې د دغو ځمکو د بیرته ګرځولو کمیسون اسحاق ګیلانی په دغه غصب تورن کړ. د طالبانو د سیمه ییزې ادارې په یوې اعلامیه کې راغلي د سرخرود ولسوالۍ اړوند د سلطانپورې سفلي سیمې جنوب اړخ ته د سید اسحاق ګیلانی په تش نوم جوړ شوي ښارګوټي کې چې هیڅ قسم قانوني اسناد یې نه درلودل 5640 جریبه اماراتي ځمکه تثبیت کړه. په یاده سیمه کې یو اندازه ساختماني چارې هم ترسره شوې وې او کورونه پرې جوړ شوي وو. طالبان وایي د کمپاین پر مهال د تخنیکي هیئت لخوا په ذکر شوې سیمه کې یو شمېر جوړې شوې ودانۍ هم ونړول شوې او د کورونو د تخلیې په موخه په جوړو شوو ودانیو کې اوسیدونکو ته خبرداری ورکول شو تر څو کورونه خالي کړي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.